جی ګرانو کتونکو دې ټیم کې بالکل تاسو کتې شئ چې موږ موجود یو په بېنظیر وومن یونیورسټۍ کې دلته کې منسټر سوشل ویلفیر ډپارټمنټ کې پی کې قاسم علي شاه، کمشنر ډسټرکټ پېښور ریاض مسعود، ډپټي کمشنر پېښور سلیم سرمد صاحب او تحصیل شالم اسسټنټ کمشنر سیده زینب نقوی صاحب راغلي دي. دلته کې دوی پېښور پری ډرګز اویرنس پروګرام منعقد کړی دی. نو دې حوالې سره به دوی سره خبرې اترې کوو. جی سر دا تاسو چې ډرګز فری پېښور کوم پروګرام شروع کړی دی باره کې لږ پښتو کې ووایئ. ها داسې دی چې دا مونږ په دې نه مخکې 2 فیزز د ریهیبلیټیشن تیر کړي دي. پاکې تقریبا 2400 ایډکټس مونږه علاج کړی دی. دا به د مونږه 3 فیز وي. په دې کې به د مونږه 2000 کسانو علاج به کوو. د دې لپاره مونږ ته صوبایي حکومت 32 کروڑ روپے سوشل ویلفیر ډپارټمنټ ته ورکړي دي او ان شاء الله دا ټولې پیسې به مونږ په دوی باندې خرڅ کوو. د حکومت یوه غدا دی چې ترقی مختلف غي سیکټرز وي. یو وی چې ته پلونه جوړ کې، سړکونه جوړ کې او تعمیرات وکې، خو په دې نه یو بل عام سیکټر چې دی چې ته خپل هیومن ریسورس ډیولپ کې، لکه چې کوم تا خلق دی، کوم عوام دی، هغه ایک کیپیسټي ته انهانس کې. دا خو د موږ د معاشره په ټول نه هغه اردو کې چورته چې ټکرای وي لوک دي، هغه خلق دي چې کوم خلق کوم والدین د خپل کورونو نه استلی دي یا بچي خپل والدین یې خپل مور پلار د کور نه استلی دي، هغه د پېښور په روډونو باندې موجود دي، د پلونو لاندې موجود دي. نو زه وایم چې دا یو ډېر غټ میگا پروجیکټ دی. ما په نظر کې خو په دې نه غټ میگا پروجیکټ بل نشي کېدی چې 2400 کسانو ریهیبلیټیشن په تیر 2 فیزز کې شوی دی او ان شاء الله په دې کې بعد 2000 کسانو علاج نور کېږي. ورسره موږ په پېښور ضلع کې چې څومره دا بیګرز دي، دا خیرماران چې ورته وایي، دغه دی ان شاء الله چې څنګه مونږه دا 15 نومبر پورې به هغه باندې هم مونږه کار شروع کړی دی. ایک د پاره مونږ ته تقریبا 2.5 کروڑ روپے حکومت را کړی دي چې په دې کې سټریټ چلډرن راځي، په دې کې ښځې دي چې کوم خیرات غواړي او هغه د نورو صوبو نه اکثر دلته چې کوم کسان راغلي دي صوبو ته راغلي دي. نو چې کوم ماشومان دي چې کوم سټریټ چلډرن دي هغه به مونږ ان شاء الله فری ایجوکیشن ورکو. دوی به خوراک، دوی چې دی کنه کپڑے، هغه به مونږه یک د پر مونږه سنټر کولاو کړی دی. هغه ته به ځي چې کوم مشران دي، چې کوم لکه عمر ماشومان لکه ګرون اپ خالتي، یک د پر به ان شاء الله مونږه سنټر الریډي جوړ کړی دي. باقي به دوی خوراک، دوی ته به سکلز ورته وخایو او په پرایویټ سیکټر کې به دوی ته امپلایمنٹ هم ورکاو. او دریم هغه چې کوم اکثر د نورو صوبې نه راغلي، خاص کر راجنپور، رحیم یار خان نه راغلي دي، هغه به مونږه نیسو په بسونو کې به ان شاء الله هغه مونږه متعلقه صوبې ته حواله کوو خپ عزت سره. نو ان شاء الله مونږ پروګرام دا دی چې ډرګز فری پېښور، بیګرز فری پېښور به یو ماډل جوړو او بیا به ان شاء الله صوبایي حکومت دا پالیسی دی چې دا په ټوله صوبه به ډرګز فری او بیګرز فری وي او ان شاء الله مونږ به داسې مثال قایمو چې هغه مثال مونږ په ټول ملک کې یو مثال جوړ شي. دا کوم چې ریهیبلیټیټ شي دغلته نن دوی ته به روزګار هم ملاويږي. بالکل د کې دا چې کوم مونږ د ریهیبلیټیشن یې دی دا صرف دا نه دی چې دا مونږ سنټر ته یوسو. په سنټرو کې دوی مونږ پورا دوی د خوراک لکه فوډ اتھارټي با دوی خوراک چې کوي کوانټیټیټیولی او کوالیټیټیولی، چې معیاري خوراک دوی ته ملاويږي او چې څومره د خوراک ریکوایرمنٹ دی په مطابق ملاويږي. په دې نه علاوه سایکاټریست، سایکالوجیست، دوی د صفایي بندوبست، د دوی ټایمینګ، د دوی د اسلامیات، اسلامی دینی کلاسز، میوزیکل کلاسز، دغه ټول پروګرام ورته جوړ کړي. بیا په دې نه پس مونږ یو ټریک اینڈ ټریسنګ میکانیزم یې خېده. ټریک اینڈ ټریسنګ کې بدای چې کوم کس مونږ علاج وکړو نو ایمیډیټلی د علاج سره به ایغي فایلونه جوړي، 3 فایل، یو به د مریض خپل فایل وي، یو به د مونږ سره فایل وي او دریم چې هغه به د سنټر سره وي. نو په باندې به د فیملی مونږ ټریک او چې دا د کوم فیملی دی اکثره به رابطه کوو او چې مونږ د علاج وکړو بیا هغه فیملی ته به مونږ حواله کوو او په هغه نه پس به شپږ میاشتې مونږ ایغي ټریک کوو چې د شپږ میاشتې کې خدای بیا بیا نشانده شروع کړي. نو ان شاء الله اب موږ شپږ میاشتو لپاره موږ هغه پروګرام دی او کچیرته په شپږ میاشتو کې ریلیپس وشي نو هغه سنټر ذمہ داری ده چې هغه به نیکسٹ 4 months چې دی هغه به فری علاج ورکړي. بل تاسو د امپلایمنٹ خبر وکړه، زه
پرایویټ سیکټر به موږ په دې کې انګیج کوو او زه دا وایم چې ابل ورځ موږ یو میټینګ کړو نو WSSP واټر سپلای چې کوم سینیټیشن موږ هغه دی هغې و چې 50 نوکریانې خو موږ په ایډوانس کې تاسو ته درکوو نو انشاءالله چې موږ دې علاج وکړو داسې نورم مختلف د حکومت سیکټر دي پبلک سیکټرز دي پرایویټ سیکټرز دي چې په کې به موږ دوی ته به موږ جابز غواړو انشاءالله. السلام علیکم. میں اسسٹنٹ کمشنر شاہ عالم سیدہ زینب نقوی ہوں اور پشاور کے اندر ڈرگ فری پشاور پروگرام کا ابھی تیسرا مرحلہ شروع ہونے والا ہے جو کہ 7 نومبر سے شروع ہوگا. اس سے پہلے 2 مراحل ہو چکے ہیں جس کے اندر سکسیس ریشیو جو ہے مور دین 75% رہی ہے. تو یہ کمشنر پشاور ڈویژن ریاض محسود صاحب اور DC پشاور کی ایک بہت بڑی آپ سمجھیں کہ ایک اچیومنٹ ہے کہ جو پشاور کے شہریوں کے لیے ایک یعنی سکون کا باعث ہے. تو اب ہمارا جو تیسرا مرحلہ ہم جس میں داخل ہونے والے ہیں اس میں ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ ہم 2000 سے زیادہ بندوں کو جو ہے مختلف جگہوں سے پک کر کے ان کو ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں بھجوا دیں. ان کو روزگار کے مواقع بھی ملیں؟ بالکل, یہ بڑا ڈیٹیل پروجیکٹ ہے جس میں ان کے روزگار کے مواقع پہلے پروجیکٹس کے اندر بھی ان کو دیے گئے تھے اور ابھی اس میں تھوڑا ڈیپلی چیزوں کو انڈرسٹینڈ کیا گیا ہے اور اس میں مزید جو ہے امپروومنٹ کی پوری گنجائش اور ان کو آگے امپاور کیا جائے گا تاکہ یہ دوبارہ اس طرف واپس پلٹ کر نہ آئے. اس میں وہ بندے بھی کو علاج ملے گا جو والدین ان کو لانا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, یہ فرسٹ فیز میں تو ہم انہیں کو یعنی جو ابھی اس کا جو ابھی مرحلہ داخل ہو رہا ہے اس میں ہم یہی دیکھیں گے کہ جو روڈ سائڈس کے اوپر جن کا کوئی ہے ہی نہیں آگے پیچھے, ٹھیک ہے, تو ان کو ہم لوگ پک کر کے اور پھر ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں بھجوائیں گے. اس کے علاوہ جو والدین اپنے بچوں کو جو ہے کروانا چاہتے ہیں اس ابیوز جیسی چیز سے فارغ کرانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمارے پاس سوشل ویلفیئر کا ریہیبلیٹیشن سینٹر موجود ہے, تو وہاں پر بھی جا کر جو افورڈ نہیں بھی کر سکتے تو وہاں جا کے اپنے بچوں کو جمع کروا سکتے ہیں. آشفین ضیاء ہے, میں یہاں پر ڈپٹی رجسٹرار ہوں شہید بے نظیر بھٹو وومن یونیورسٹی میں, اور جو ملحقہ الحاق ہوئے کالجز ہیں ان کو دیکھتی ہوں. یونیورسٹی میں ہماری تقریباً 8000 طلبات ہیں اور ہماری ایفیلیٹڈ کالجز میں بھی 8000 طلبات ہیں جن کے درمیان آج یہ اویئرنیس سیشن ہو رہا ہے, اور اس کو ہم آگے جو کمشنر صاحب کا ویژن ہے ڈرگ فری پشاور, اس کو ہم انشاءاللہ آگے بھی پروموٹ کریں گے اپنے مزید طلبات میں بھی, اور یہ ایکٹیویٹی چلتی رہے گی. تو آج ہماری اس کا اسی سلسلے میں میگا ایونٹ ہے یہاں پہ, اور میرا اپنا یہ نظریہ ہے کہ اگر ایک لڑکی کو اویئرنیس مل جاتی ہے تو اس کے پورے خاندان کو مل جاتی ہے, کیونکہ یہی بچیاں جو ہیں یہ فیوچر میں فیملیز جو ہیں ان کو بھی سپورٹ کرتی ہیں اور ان کی بھی نگہداشت کرتی ہیں. تو معاشرے میں نوجوانوں کے لیے یہ تبدیلی بہت ضروری ہے, اس برائی سے ان کو بچانا بہت ضروری ہے, اور جتنی ہم کر سکیں یعنی یہ اویئرنیس آج یا کل یا پرسوں پہ نہیں رکنی چاہیے. یہ انشاءاللہ اب سلسلہ چلتا رہے گا, پاسٹ میں بھی چلتا رہا ہے, ابھی فیوچر میں بھی چلتا رہے گا انشاءاللہ. کمشنر صاحب کی سپرویژن میں چیف منسٹر صاحب کے جو ویژن ہے ہم ان کے ساتھ ہیں مکمل طور پر, اور ہم چاہیں گے کہ ہم اس کو پورے KP میں پورے صوبے میں جتنا پھیلا سکیں پھیلائیں. ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ایک ایسی پلیٹ فارم ہے, ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر ان چیزوں کو زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹس کو, چونکہ یوتھ ہوتی ہے نا, تو یوتھ کے لیے ہم پروگرامز بھی رکھتے ہیں, اویئرنیس سیشنز بھی رکھتے ہیں, ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز اسکل بیسڈ ایکٹیویٹیز بھی رکھتے ہیں. تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ ان کو اس میں انگیج کر سکیں. جی تاسو وکتل پروګرام وشو, د پروګرام په اخره کې چې کوم دی نو د راغلي کم DC او ډایرکټر سوشل ویلفیر وی د طرف نه سټوډنټس ته او هغه سټاف ته چې کوم په دې کې حصہ اخیستی وه هغوی ته په اخره کې ایوارډ او سرټیفکیټ هم ملو شو. کیمرامین توفیل احمد سره رینا ګل, پیام خیبر, پېښور.